ښوونه او روزنه عمومي قمندانۍ کې له شرعي او مسلکي زده کړو ښوونیزې دورې څخه د 140 تنه پولیسو فراغت. د ښوونې او روزنې عمومي قمندانۍ 140 تنه مجاهدینو او منصوبینو له شرعي او مسلکي زده کړو ښوونیزې دورې څخه د فراغت سندونه ترلاسه کړل. د ښوونې او روزنې عمومي قمندانۍ تالار کې د فراغت په ویاړ جوړې شوې غونډې ته د ښوونې او روزنې عمومي قمندانۍ قمندان مولوي عبدالکریم حسیب خپلو خبرو کې په هیواد کې د اسلامي نظام پر پیاوړتیا تاکید وکړ او ولس ته خدمت یې سپېڅلې دنده وبلله. نن تاسو هیڅ فرق نشته، ټول د یو سب خلک یې، ټول یو اسلامي نظام ته خدمت کوئ، ټول د الله دین ته خدمت کوئ. ټولو نه مې هیله دا ده چې ټولو کې به اخلاص وي. د دې لپاره به اراده او فکر، یو خو د معاش خبرې پرېږدئ، معاش خامخا موږ ته راځي، خو سوچ او فکر اراده دې باید دا وي چې زه دلته راځم خدمت کوم. د خدمت مطلب دا چې بس د الله دین ته غلبه نصیب کړي. همداراز مولوي عبدالکریم حسیب د سواد زده کړې له پخوانیو نظامي متقاعد استادانو سره په جدا لیدنه کې د بېسواده سرتېرو په روزنه کې د دوی ونډه مهمه او اغېزناکه وبلله. تاسې د سواد آموزۍ برخه کې خپل ځورېدلي ملت ته خدمت کړی ده. ستاسې تېر ټول خدمتونه د ستایلو دي. تاسې خپل ملت ته لوی خدمت کړی ده. کوشش هم کړی ده چې خپل ځورېدلی ملت د جهل تیارو نه راوباسئ، سپینه او روښانه رڼا ته یې راوړاندې کړي. الله ته سوال کوو چې الله دې تاسې سایه قبوله کړي. محترم استادانو، په تیر وخت کې تاسو په نظامی جزتامونو کې، په نظامی قطاعتو کې د سواد آموزۍ په برخه کې کار کړی ده. اوس تاسې نه موږ غواړو چې تاسې بیرته په خپل بخش کې چې د پخوا په پرتله یې اوس ضرورت ډېر زیات ده، نور هم خپل خدمت ته مټې را بډوئ، ملا وتړئ، خپل ملت ته روښانه افغانستان په لاس ورکړئ. په ورته وخت کې د سواد زده کړې یو تن استاد د زده کړو پر اهمیت خبرې وکړې او ژمنه یې وکړه چې ټول استادان په پوره ژمنتیا د هېواد بچیانو ته د زده کړو په برخه کې خدمت ته چمتو دي. مونږ استادان دې ته حاضر یو. په ټول دغه وخت کې زحمت په ایستلای، تکلیف هم ایستلای ده. دام وطن ده، دام ملک ده. دا استادان چې دي ټول ربړېدلي کړېدلي د دې ملک دي او په دې ملک په ډېر صداقت سره وظیفه اجرا کړې. مونږ دې ته حاضر یو چې مونږ خدمت وکړو بدون له کوم هغه نه. په ټول دغه وخت کې چې خدمت کړی ده، له اوله تر اخره 40 کاله د ظاهرشاه له وخته تر تر اوسه پورې دغه استادان چې دي دا ټول هغه پاک خلک دي چې هغه حبه او دینار نه له چا اخیستی او نه رشوت خوړی، نه خیانت کړی، نه وطن خرڅ کړی، نه په وطن باندې معامله کړې ده. مونږ په دې افتخار لرو او شکر باسو. نو مونږ د تاسو په همکارۍ سره د تاسو په هغه سره دې ته حاضر یو چې مونږ خپل وطن ته، د خپل وطن بچیانو ته یو څه ور زده کړو.